بدفعلي نيوا او كسب ماري وا بدفعلي بدفعلي نيوا پیوشی پوری چوری دیکھی گی یا لی دیکھی گی دا پاو کی بیماری ہوا لکو جو سڑے روان دے کارلا او مخی تے سپے تیر شو ہاں بے بسوئی نظم دے کارلا اولی نظم سپے مخی تیر شو دیتوی بدفعلی نوور امام احمد بن حنبل حدیث روڑے دے من ردته الطيرة عن حاجته فقد أشرك يو سريتي دخبل حاجتنا بطفالي منكو ودي سري شركوكو لكن دا سري بطفالي منكو كنا دا كارل منكو ها كارل روانو او سوكو لمغي لورغي داوي زون بكيلي كي سبير سري دي جي مغي لورشي ببكار لنزي دا قسم عقیدی ہوئی دا کوئی بدفعلی نہیں ہوئی او دین شریعت منع کردی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی پس صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث لا عدو ولا طیر ولا ہم ولا سفر اس مطلب دے لا عدو جہلیت والاو بداوی چی بیماری دیو نبلتا پخپل طاقت سر لگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وینا که بیماری دیو نبلت لگی نو دچا پا طاقت لگی دا اللہ پا طاقت لگی ولا طیرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی بدپالیانی نیشتی گو رہے ولا حام دم دقشن عزیز جی مرغو پوری بے بدپالی نیو ولا سفر او دا سفری میشتی تبے منحوس ہوئی دا سپیر دا سپیر والے پا میشت کی دا نکم زکی دی یا دا مرغی آواز دا سپیر والی سر سکار دی یا دا سپیلی دا یا دا پلانی مخلی دا تولی غلطی عقیدی دی ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنن ابی داود سنن ترمیزی کی حدیث دے الطیرت شرکن الطیرت شرک بدپالی شرک دے بدپالی شرک دے یو حدیث کی رازی امام احمد بن حنبل رحم اللہ روڑے دے العیافت والطیرت والطرق من الجبت بدپالی او بختون مالو مول کرخ مالو مول دا قسمت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جادوی و قسم دے گورے دا جادوی و قسم دے مسلمان شان بدانی زمانگا عقیدہ پا اللہ باندی جوڑا دا چا اللہ یو شیطان در کئی نو نید چا مخلیدتا نمنا کولیش نید سپی غپاتا نمنا کولیش او نبل سکار دا دا جاہلیت والو بیماری بلکل این دقی بیماریاں انہیں سبب بازو کی دی وہ سو خلق لے خشو گزارے اکڑا خصوصا پر مشارانو کی دا بیماریاں دیری زیادتی ہے خیستر کمی ورا پیدا او گس ورا پیدا او اللہ دی خیر کی او چیل زرانے پینسو الٹیشی دی پوری ما قیدہ دا نخانک نے چھوڑو لی بار دی پوری ما قیدہ دا او دا کارغا واسی واوری اللہ دی خیر کی خواهی انو کارغا دا ثبت ہو لگی یا دا سپیغا پا واوری دا سی کمزوری عقیدی دمر کمزوری عقیدی سپیس خبر شو چی اس موسیبت راتلو والا دا وی غپل کارغا دا ثبت ہو لگی دا چی موسیبت راتلو والا نو دا قسم عقیدون بزان لری ساتی لی جاہلیت والا عقیدی والطرق درم مسئلہ جلل تذکر کردے طرق ترق ستو خط تو خط پا خاورو کی کرخی راک کو دا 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 دی کودگرو دا طریقی تاسو بلی دلی می جیسی کرخی راکا گی بای قسمت معلوم ای نو دا خود علم الغیب دعوه کئی دعوه دا سیجی کئی امو علم الغیب پا کرخو باندی تسنگ معلوم ای جیسی کرخی راکا گی پا خاورو کی او با سکئی لاستا کرخی ہوئی وی دا دری خزی بکیتا او بس اللہ دی خیر کی کوئی مصیبت بدمائی رازی او بیدی کار بدی خش دا خود علم الغیب داوی دی پا
بس په توتیانو باندې قسمت معلومه لکه نو تی توتی سره وزې بل غیب د کوم ځای راغلی دې بس دې عقیدو ته چې وګوره حیران به شي په توتیانو باندې معلومه وي توتی کینولی په پنجره کې دننه او ته ورشه پیسې ورکړه نو توتی ته وي ته اوس دغه راوچت کړه پانی لاندې پرتی ډېر شي نو ته دې راوچت چې دې راوچت کړه او پای کې لیکلي لکه مثال کې لیکلي د سړی و مالدار او مالدار به ښکلی کاروبار دی دا دیم له کور ته راشي دومره سر نیولی خو چې د عقل ګوره چېرته لاړ پاڼې هغه سړي په کور کې جوړې کړي دي لیکلي دي او توتی راوچته کړه په مکوکه کې او دی وی ادې په ایمان او یقین دی وی داسې به کېږي دا خبرې ګوره زموږ په شریعت کې نشتې ګوره دا خو د علم الغیب دا وی او دې خلکو له به ځم نه ګوره دا نه چې ته وایي چې صحیح دی زما خو په عقیده نشتې خو هسې ځمه نه نه زه راځي په کې نشتې دین به ځان لرې ساتي دا فتنه ده چې خلک به کې پرېوځي.